زه ډیر معذرت سره دا خبره کوم د پی ډی ایم کې زمونږ چې کوم د جماعت پاکستان مسلم لیگ نون زه د دې د مشرانو عقل پورې حیران یم چې یو خو تاسو دا خبره کوئ چې یاره دا دونه وړه غونته بوته د دې دپاره لړو نو دې دونه وړې او دې دپاره تاسو دې اکسټریم ته لړی بولې دا خبرې خو به د پی ډی ایم په پلیټفارم به کیږي که نه او دا به هلته به ډسکس کېده چې کله دا سربراهانو میټنګ کېده نو پی ډی ایم اوس کم ځای پاتې شو زه خو د این پی دا چې کم اعلان وشو زه خو دا ډېر پازیټیو ګڼم او ډېر مثبت اعلان یې کړی دی پی ډی ایم خو مسلم لیگ نون د نن نه درې ورځې مخکې ختمه کا چې کله ای په سینټ کې هم درخواست ورکړو چې زموږ سیټونه بیل کوي نو پی ډی ایم کم ځای پاتې شوه او چې کله ای دا ووي چې مونږ د هغه نه منو د اجلاس نه مخکې دا خبرې وشوې چې مونږ ګیلانی صاحب چې کوم دی نو د حزب اختلاف هغه قاعد په سینټ کې نه منو نو ای خو ډیسیژن نغښتی دی ون سایډډ ډیسیژن دی اوس ول عالم د چا په اشاره دا خبرې کېږي لګیا نو پی ډی ایم خو عملی طور ای ختمه کړې ده ټیک دی جی او باقی پاتې شوه د شوکاس خبره نو د شوکاس خو شوکاس خو د هغه چا له ورکوي چې څوک د چا سوباډینیټ ما